روڼي کې لتې وایي که نه وایي ازانګو کې پروت دی داسې هغه روڼي په لته وایي دا دغه د خپو ته کوشي وي نو چې کله داسې دومره شي نو بیا د بدن کې خواره شي نو بیا لوښي ماتوي وړو سره جګړې هم کوي دا روز ټوله ورځ به دې روانې کوي نو چې کله بیا زلمي شي نو دغه یې ګو ته کوشي نو بیا خرو پسې منډې وایي دیوال کې ستوړي ګوري او چې کله بیا بوډا شي نو سر ته یې وخېږي نو بیا مازغه کار نه کوي دا بني آدم چې پیدا شي د 13 کاله عمر و دا خبره څه د حدیث نه یا د قرآن نه ثابته نه ده خو یوه لطیفه غوندې ده وایي د 13 کاله عمر و وایي دی پې ډېر خفه و چې یاره دې 13 کاله کې خو زه له ځوانېږم ورته یې نوم دغه دی شو نو بیا خر راوست نو خر ته یې ویل ستا هم 13 کاله عمر شو هغه ورته زه خو 13 کاله پردي بارونه نه شم وړی دا مانه نیم کا ورته زه 15 کاله یې شو نو بس هغه 15 کاله چې پاتې شو دا بني آدم داسې یو سیټ ته ولاړ و یاره دې خر نه چې دا 15 کاله پاتې شو دا هم راکړه نو 1500 سره دغه یو ځای کې 13 یې خپلو 1500 سره د خر یو ځای سودي جوړ شو خو شمار یې کوئ نو بیا سپی راوست سپي ته یې ستا 13 کاله عمر شو هغه ورته ما ته څوک 13 کاله ډوډۍ چې د خر لی نیم که مال یې نیم که وایي زه ستا هم 15 شو بس دا بني آدم ولاړ و یاره دې سپي نه چې دا 15 پاتې شو دا هم راکړه ورته یې زه دغه هم ستا شو نو 1500 سره دغه هم یو ځای کې بیا ته څو جوړ شو شپېته ته جوړ شو بیا بیزو راوسته بیس ته یې ویل ستا هم 13 کاله عمر شو هغه ورته یې ما نه خو 10 کاله کې ویښته دوړېدلي 13 کالو ته زه کله رسم دوی له یې نیم که مال یې نیم که وایي زه ستا هم 15 شو ابو آدم ولاړ و یاره د بیزو نه بیز نه چې دا 15 کاله پاتې شو دا هم راله راکړه یو 1500 سره دغه یو ځای شو نو بیا ته څو جوړ شو 15 او اوس په سوچو کې هم دغه ځای د بني آدم رسي که نه نو دغه خو شاګرد یې راګرد کله چې دی بیا د 13 کال عمر کې واده وکړي نو دغه د خر عمر شروع شي کله خشاک په سر راشاته راوړي کله د غوړو ټیم په اوږه کړي او رواني کله بوجه شاته راچوړي بیا چې کله بچی پیدا شي بیا دغه د سپي عمر شروع شي هغوی ته پیسې غواړي دی به دی بیا دا چل نو کله چې بیا دی دغه بچو له واده کوي که نه نو بیا د سر هم سپین شوي ږیرې هم سپینې عروضو ته یې د تارونو چشمې اچولې او کټ کې به ناست او کونټۍ به یې ځنې ته اړمه کړي هغوی ته به داسې ګوري دغه د بیزو عمر یې ختم شي دا په لطیفو هلکه پیسو دغه وکړه ځکه چې ګورې ما دغه ډاکټري نه ده کړې او د هغې پیسې نشته ابو نوزوانانو نو ما ته دا شیشه واله وایي دې کې امتیاز وکړه ما نه یارې نه هلته لاړې بابا دا لکه هغه یو دورونه جنګ له تلي وو چې ډزې شروع شي که شریر یې مشر له اواز ورکړ لالو یا لالو او ته یې هاو ویل که دا د وینې رنګ څنګه یې هغه ورته یې سوري وایي ښه ما نه جړه روانه ده راشه هغه ته پرتوب کې تلي او بل ریشه وره دا سړی چې په دې هغوی ګولۍ باندې په دې ډونګه لګېدلي نو بیا داسې داسې ځي داسې که او چې دا په دې خپه باندې ولګي او ګولۍ دې ووځي نو بیا په لار روان اسلام علیکم اسلام علیکم دا زما یو ملګری دی اوس مړ دی خدای دې وبخي هغه یو داسې ټوکبار و چې ولی خان بابا هغه د تنخوا تړلې وه هغه له به په دې ټوکو تنخوا ورکوله د هغه د اواز کیسټ یې صرف سنګین سره وي سنګین خان سره او هغه صرف ما سره پرتی دی نور مشکل دی چې داسې چا سره هغه میلاویږي او نه په دوکانونو کې شته نو هغه دا ګوتې داسې راکاږې وې داسې دي دواړو داسې ګوتې داسې راکاږې وې ډوډۍ به داسې په قاشقو باندې خوړل نو هغه له چې بچا میدان کې پیسې ورکړو جیب ته به یې اچولې چې لاس پرې ایسته چې سبا اوس را به یې هم راوغورځول یو ورځ ما ته هغه به هم په دې او داسې دغه نه مومند و نو سب ټوکې به یې موږ خلکو پورې کولې او څه به یې د مومندو پورې کولې یو ورځ وایي دا مومند سړی نه ما یې ویل وایي دا د شکي نه نه یېرېږي د پینډزي نه نه یېرېږي د لانچر نه نه یېرېږي وایي د چاکو نه داسې یېرېږي ما یې دا ویل دا پوچه نه کوي دا زمونږ وطن کې لیډران تقریر کوي نو اکثر یو کس سپاسنامه پیش کوي نو هغه یو پکې ودرېده سپاسنامه پیش کړو زمونږ لیډر نور دی مونږ یې رڼا یو
زمونږ لیډر سپومې ده مونږ یې ستوري یو په جلسه کې یو راپاس یو زمونږ لیډر دیګ دی او مونږ یې چمچي نو دا که خیال هم کړي که نه نو دا لیډران چې راشي ډېر غوسه غوسه لګیایي په دې جلسو کې ناست کي سندې سندې شو پنجابي پنجابي شو خو پښتون در پدار خوري پسار هغه که دلته دی او که د ملک نه بهر دی نو ووایم که نه و په کراچۍ